علم بعد ملک په هر خوا کې خورو. بسم الله الرحمن الرحیم. د اولټ انګلیش اکاډمي یوټیوب چینل خو کتونکو السلام علیکم ورحمت الله. خدای دې وکړي چې ټول به راته ښه او روغ رمټ وای. 15th ډے 15مه ورځ دی، زموږ 15م درس دی. په لومړۍ برخه کې موږ ویر یا چرته که نه ویر معنی چرته دی WH انفارمیشن کویشن کې یو څو پوښتنې دي، لنډ کنورسیشن ده، دا به سره ووایو. پوښتنې دي او ځوابات دي. کنورسیشن یا محاوره ده په څه شي کې؟ په ویر کې. Where are you from? Where are you from? د کوم ځای وړکیا؟ دی ورته وایي I am from Afghanistan. I am from Afghanistan. ورکې زه د افغانستان یم. Where do you live? Where do you live? چرته اوسېږي؟ Where do you live? چرته کې اوسېږي؟ I live in Paramihada. I live in Paramihada. زه په پارمیاډا کې اوسېږم. I live in دلته اوس د خپلې سیمې نوم پکې ورکړئ، کوم ځای کې چې اوسېږي. I live in سروبي. I live in سید کرم. I live in خوست. I live in bla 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 چې کوم ځای ستاسو د اوسېدو ځای وي. Where is your house located? Where is your house located? کور دې چېرته موقعیت لري چې بیا درشئ بیا له چای وڅښو که نه. دی وایي چې our house located in Paramihada. Our house located in Paramihada. زما کور په پارمیهډا کې زموږ کور موقعیت لري. نو پام کوئ پارمیهډا ته لاړئ چې نیر ته ورونه وغورځئ، اوبه به مو یوسي که نه. Where do you study English? Where do you study English? انګلیسي چېرته لولې یا چېرته مطالعه کوې؟ I study English in Ibn Sina. I study English in Ibn Sina. I study English زه انګلیسي لولم in Ibn Sina په ابن سینا سنټر کې. Where are you now? Where are you now? اوس ته چېرته یې؟ I am in the class now. I am in the class now. زه همدغه اوس په ټولګي کې ناست یم. Where have you been born? Where have you been born? ته چېرته زیږېدلی یا چېرته پیدا شوی یې؟ I have been born in Jalalabad. I have been born in Jalalabad. زه په جلال آباد کې پیدا شوی یم. Where are you going? Where are you going? چېرته روان یې؟ I am going to school. I am going to school. زه ښوونځي له روان یم. I am going to مسجد ته روان یم. I am going to city ښار ته روان یم. نو چې کوم ځای ته روان یې مغزي نوم دلته پکې ور اضافه کوئ. نور همدغه جمله ده، همدغه شان ده که نه. نو دا و دا ویر لومبنۍ برخه. راتلونکي کنورسیشن به په دویم درس کې انشاءالله ولولو، دویمه برخه به. نو اوس راځو ورډز سیکشن د لغاتونو برخې ته. یو څو لغات دي دا به هم سره ووایو که خفه کېږئ نه که نه. brave معنی زړور، شجاع، دلیر. break معنی ماتول. breath معنی ساه یا تنفس. budget ډیجټ بینا وایي که نه، دا ډي پکې سایلنټ دی. ولې سایلنټ دی؟ دا موږ یو درس کې ویلی وو، د لیټرز درس کې، او تاسو ته یاد وي که نه. بجټ معنی بودیجه یا ذخیره. بای معنی اخیستل. بای معنی اخیستل په څه شي باندې؟ په پیسو باندې اخیستلو ته ویل کېږي. مفت نه. ښه بي برخې لغاتونه هم ختم شو. سی برخه کې ده کلندر معنی کالیزه یا جنتري میاشتې چې پکې معلومیږي و تاریخونه. کال زنګ کول یا چاته غږ کول. کاندیدیت معنی نوماند یا کاندید. کپیټلایز معنی سرمایه گذاري، سرمایه اړول. کارټن ته وایي. کیش معنی نغدې پیسې که نه، خوږ نوم دی کیش، نغدې پیسې. کیج معنی قفس یا زندان. کیج. سیلری هغه شین بوټی دنیا. سیلری. چامپیون معنی اتل، قهرمان، چامپیون. چیر معنی چوکۍ یا څوکۍ. نو دا لغاتونه 15 دانې. ریډینګ سیکشن یا د لوستلو برخه ده. یو وړوکی غونډه خوندور ټاپک دی. وبولولو about اسلام، د اسلام باره کې دی. Islam is Arabic word. Islam is Arabic word و اسلام یو عربي لفظ دی، یو عربي کلمه ده. which means د کوم معنا چې دی submission تسلیمیدل یا غاړه ایښودل to the will of Allah، یو الله جل جلاله ته. اسلام عربي لفظ دی چې معنا یې الله جل جلاله ته څه شی دی؟ تسلیمیدل دی.
Islam is Arabic word which means submission to the will of Allah. And anybody who accepts Islam, Islam called him Muslim. And anybody هر څوک who هغه accepts چې قبول کی اسلام، څوک چې اسلام قبول کی، اسلام called him Muslim. اسلام هغه ته بیا د مسلمان نه ویل کیږي. نو څوک چې اسلام ته داخل شو هغه څه شو؟ مسلمان شو. Islam is a holy religion. Islam is a holy religion. اسلام یو مقدس دین دی. holy معنی پاک، مقدس religion دین. which has کوم چې لري lot معنی ډیر زیات followers تعقیبون کی یا پلویان پیروان in the world په نړۍ کې. which has lots of followers in the world کوم چې نړۍ کې ډیر زیات پلویان لري. it has 5 bases. it has اسلام لري 5 bases، 5 بناوي، 5 بنیادونه. create کلمه، prayer منز، prayer معنی منز، fast رمضان روزه، alms زکات، and pilgrimage او حج. Islam has emerged اسلام خپور شوی و from Saudi Arabia، د سعودي عربیه نه اسلام څنګه شو؟ راخپور شو. and the messenger of this religion، and the messenger او پیغمبر، messenger معنی پیغمبر یا پیغام راوړونکی of this religion د دغه دین is دادی محمد صلی الله علیه وسلم son of عبدالله د عبدالله زوی and grandson of عبدالمطلب او المسیح د عبدالمطلب. grandson معنی المسیح. Muhammad صلی الله علیه وسلم was 40 years old. محمد صلی الله علیه وسلم و سلویخ کلن when he became کله چې هغه شو when he became کله چې هغه شو the prophet of Islam د اسلام پیغمبر. So that was a short topic about Islam. نو دا د اسلام باره کې یو لنډه مقاله یا ټاپک و. نو ځان سره تکرار کړئ لغتونه، جملې، ټاپک ځان سره تکرار کړئ، کتابچو کې هم ولیکئ. کومه پوښتنه غوښتنه وه موږ سره یې شریکئ. نور مو په پاک رب څښتن تعالی سپارم. ښې چارې په کلام عمل. بای لا لیدلو مو ډیره مننه. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ.